سلامونه. د لندن په سړک کې د بي بي سي نړیوال مرکز ته خراغلاست. زه سنا صفیم د خبرونو له سرچپ سره. د حج مراسم سلګونه کسان په مکه کې په ګڼه ګوڼه کې تر پښو لاندې شوي او مړه شوي دي. د اداري نظم له پلوه د طالبانو په تشکیلاتي جوړښت کې مختلف کمیسیونونه شامل دي. د طالبانو جوړښت د ځینو خپلمنځي اختلافاتو سره سره دغه ډله خپلې چارې څنګه سنبالوي او وتلې څیرې پکې کومې دي. او اختر په افغانستان کې له خلکو سره وینو او د څارویو د بیو په اړه اورو. ستړي مشئ او لوی اختر مو مبارک شه. خپرونه په سعودي پیلوو. دغلته 453 کسان چې حج لپاره تللي وو نن په مکه مکرمه کې په ګڼه ګوڼه کې مړه شوي دي. 200 نور مینا کې په یوه پیښه کې ژوبل شول. دغلته شاوخوا 2 میلیونه کسان راټول شوي وو چې د حج وروستي مراسم اجرا کړي. تر دې وړاندې 13 میاشت هم همدغلته یو جومات کې یو اوکرین ولوید او 109 کسان یې ووژل. عبدالباقي بینا چې خپله حج ته تللی او په مکې ښار کې دی د پیښې په اړه په ټلیفون بی بی سی ته وویل. دغه ځای کې چې دا شیطان ویشتل کېږي دا ډېر اساس حالت دی او ټول ازدحام او ټول بیروبار هم پر دغه نقطه باندې. نو دلته یو چا د خولې څخه چې داسې یو رقم دغه وسوله غږ وس یا یو څوک نه داسې یو اوازه غوندې یو شی لس کسه چې ټیلا وکړله اواز بېرته سره تاو بالاس نو خلک تر پښو لاندې سوله په دا ټیل ماټیل کې. حاجي عبدالباقي بینا د لوی اختر په ویاړ ولسمشر غنی هم خبرې کړي او وایي په روان منی او ژمی کې به یې د دولت ډېرې کړنې د دغه هیواد د خلکو د اقتصادي وضعیت په ښه والي راوڅرخي. هغه غنی وویل هیله من دی هغه بنسټیز کارونه به یې چې په تېرو میاشتو کې کړي یوې پایلې ته ورسیږي. له کابله نجمه زلا نور حال لري. د افغانستان په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د لوی اختر د لمانځنې مراسم دا دویم اختر دی چې محمد اشرف غنی د ولسمشر په حیث په ارګ کې لمانځي. دا ځلې د ولسمشر اختریز پیغام تر ډیره د خلکو پر اقتصادي حالت متمرکز و. دستاوردهایی که در مذاکرات با ترکمنستان هغه لاسته راوړنې چې مو له ترکمنستان سره په خبرو کې ترلاسه کړي د خلکو په ژوند کې بنسټیز بدلون راوستلی شي. وروسته له دې به ټاپي او نورې پروژې پلي کیږي او همداسې نور کارونه هم. افغان ولسمشر په اختریزه وینا کې هغه څه ته اندېښمن دی چې دا یې تیاره لاره یادوي. له وطنه د ځوانانو بهر ته تلل چې په دې وروستیو کې په نړیواله مسله اوښتي. قیمت جنگ هر کدام ما پرداختیم. موږ هر یو د جګړې بیه پرې کړې ده. په ځانګړې توګه ځوانانو چې د کار لپاره بهر ته تللي او هغه کورنۍ چې په کړاو کې ژوند کوي دا ټول د جګړې لګښت دی. د یوې اونۍ جګړې لګښت یوه ولسوالۍ او د یوې میاشتې لګښت یې یو ولایت آبادولی شي. قیمت یک مای جنگ موجب آبادی یک ولایت شده. غنی لکه د ارګ د پخوانیو ویناو سره په توپیر دا بار په وسلوالو د سولې کوم ټینګار نه درلوده. داسې ښکاري چې د سولې روان پړاو ته یې غبرګون پیکاو. نجمه زله، بی بی سی، کابل. او د نړۍ په نورو لنډو خبرونو کې لومړی جرمني. د جرمني چانسلر انګیلا مرکل وایي د کډوالو کړکېچ هلته لا اوږده لار په مخ کې ده. په عین وخت کې اروپایي مشرانو له سوریایي کډوالو سره مرستې لپاره څه باندې 1 میلیارد ډالرو ژمنه کړې ده. هنګري چې د دې میاشت په سر کې یې د سیمانو یو دیوال پر خپله پوله جوړ کړ اعلان وکړ چې یوازې پرون ورته 10 زره کډوال رسیدلي دي. د فولکس واګن کمپنۍ مشر مارټن وینټرکان استعفا کړی. ښایي خبر وایي هغې رسوایۍ له امله چې ویل یې د موټر جوړونکي شرکت د موټر ګازو معلومولو ازمیښت کې درغلي کړې ده. ده وویل فولکس واګن نوي پایل ته اړه وه. جرمني کې څارنوالانو د دې شرکت د کارکوونکو جنایي پلټنه پیل کړې ځکه مشتریانو ورته شکایت کړی و.
د کولمبیا حکومت او فارک یغی ډلې ترمنځ په خبرو کې پرمختګ شوی دی. د کولمبیا ولسمشر یوان مانوئل سانتوس او د فارک یغی ډلې یو قومندان لسونه سره ورکړل او یو تړون یې وکړ چې لمخې به د رښتیا معلومولو لپاره یو کمیسیون جوړیږي. د سولې یو وروستی تړون به په شپږو میاشتو کې کیږي او له هغه شپېته ورځې وروسته به فارک مجبوره وي چې خپله وسله پر ځمکه کیږدي. او په نړۍ کې تر ټولو چټک د ځغاستې سپورتي موټر دلته په لندن کې نن په ډاګه شو. دغه موټر بلاد هاند نومیږي. کار به راتلونکی کال په سویلي افریقا کې پیل کړي. موټر داسې جوړ شوی چې پر ساعت به 1600 کیلومتر سرعت ولري. موخه یې دا وي چې د ځمکې پر سر د سرعت اوسنی ریکارډ چې په 1990 کال کې جوړ شوی مات کړي. افغان طالبان وایي خپل منځي اختلافونه یې پریښي او د نوي مشر اختر محمد منصور تر شا ولاړ دي. دا اعلان د څو اونیو هڅو په لړ کې خپریږي چې د دې ډلې د یووالي په موخه د پخواني مشر محمد عمر له مړینې وروسته روانې وې. د بی بی سي پلټنو د دې ډلې پیچلی جوړښت سپړلی دی. اسماعیل میاخیل نور حال لري. یو اشکال وړاندې په افغانستان کې د کورنۍ جګړې پر مهال په کندهار کې د ځوان او ناشنا ملا په مشرۍ یو غورځنګ جوړ شو چې په طالبانو مشهور او ډیر ژر پراخه شو. دوی په څلورو کلونو کې نه یوازې د پلازمینې کابل واګې خپل کړل، بلکې د افغانستان په شمالي ولایتونو هم برلاسي شول. په 1300 کلونو کې د بهرنیو افغان ځواکونو له ډیرو هڅو سره سره طالبان ختم نه شول او خپل بریدونو ته یې دوام ورکړ. سیلور کې باور لري چې دوی د طالبانو د دوام یو مهم علت د دوی یووالی او د دغې ډلې د رهبری جدي چلند دی. د ټولو چارو په سر کې ملا اختر محمد منصور ځای لري او که څه هم د ځینو طالبانو لخوا یې مخالفت شوی، خو په ټوله کې د طالبانو د پخواني مشر ملا عمر ځایناستی ګڼل کیږي. ملا اختر محمد منصور دوه سلاکاران لري، سراج الدین حقانی او هیبت الله اخونزاده. سراج الدین حقانی د حقانی شبکې له رهبرانو دی. د هغه ډله ده چې د ډیرو په نظر په افغانستان کې د تر ټولو خونړیو او پیچلو بریدونو تراحه او مسؤوله ګڼل کیږي. امریکا حقانی په خپل تور لیست کې شامل کړي او د نیولو لپاره یې د 5 میلیون ډالر جایزه هم ټاکلې. هیبت الله اخونزاده پخوا یې د طالبانو د محکمو مشري کوله. د ځینو راپورټونو له مخې نوموړی هغه کس دی چې د طالبانو د بریدونو د تایید فتواګانې ورکولې. د طالبانو د رهبری شورا مشري هم د ملا اختر محمد منصور په غاړه ده. دغه شورا نږدې 13 غړي لري. که څه هم په ځینو راپورټونو کې دغه شمیر زیات ښودل شوی دی، خو د رهبری شورا په جوړښت کې د طالبانو د رژیم ځینې پخواني وزیران، والیان، ډیپلوماټان او پوځي قمندانان ځای لري. وظایف مهمه را کې شورا داره، از جمله د دغه شورا په مهمو دندو کې د لوی پریکړو نیول راځي. خدا سه هم نه دا چې دغه شورا پریکړه د مخامخ د منلو وړ وي. تر دې وروسته د دوی پریکړه یو بل شورا چې د طالبانو د علماو شورا دا ارزوي. دوی ټول هغه پریکړه چې لوړ شورا نیولې د اسلامي احکاماتو لمخې ارزوي. لارځونه وروسته یوازې هغه پریکړه چې دوی ته د منلو وړ وي عمل کیږي. د اداري نظم لپاره د طالبانو په تشکیلاتي جوړښت کې مختلف کمیسیونونه شامل دي. د طالبانو دغه کمیسیونونه د یو هیواد وزارتونو ته ورته دي. سیاسي کمیسیون یو له مهمو کمیسیونونو نه دی. دغه کمیسیون په قطر کې د دفتر پرانستلو سربیره له امریکا سره د یو امریکایي سرتیری په بدل کې په ګونتانامو کې د 5 بندیانو د خوشی کېدو پر سر هم مذاکره کړي. دغه دفتر له افغان حکومت سره د سولې خبرو چارو هم پر مخ وړي. پوځي کمیسیون د طالبانو یو مهم کمیسیون دی. د دغه کمیسیون غړي د طالبانو د جګړیزو چارو مسولیت لري. جنگیالیو ته د تجهیزاتو او وسلو رسول د دغه کمیسیون یو اصلي دنده ده. عملیات های نظامی عملیات او د خلکو ګمارنه په ځانګړي ډول د مهمو کسانو یاد لوړپوړو قمندانانو چې څوک باید چیرته وګمارل شي، دا ټول د طالبانو د نظامی کمیسیون دنده ده. طالبان په خپل تشکیل کې د افغانستان ډیرو ولایتونو لپاره خپل والیان او پوځي قمندانان لري. د دوی مسولیت د افغان امنیتي ځواکونو پر ضد د جګړې سمبالول دي. طالبان د افغانستان مرکزی دولت نه مني. دوی خپل دولت او موازي تشکیلات لري
چې په تیره یو لسیزه کې د ناتو په مشرۍ د یو لک بهرنیو او سلګونو زرو افغان امنیتي ځواکونو سره په جګړه کې ښکیل دي. هغه جګړه چې لا تر اوسه دوام لري. د طالبانو د ډلې پر جوړښت، فعالیت او خپلمنځي اختلافات په اړه د ځنګړو رپورټونو لړۍ لرو چې پر آنلاین موندلای شي بي بي سي پښتو ټکی کام ته ورشي. یو څو لند تازه سپورتي خبرونه. بارسلونا د لالیگا په سګنو یو لوب کې د خپل سلو نابایللو لوبو ریکارد لراسه ورکړ. دوی بیگا له سلتا د ویګو سره لوبیدل او 4-0 یې وبایلله. دا یې د نوي روزونکي لیوی انریکی تر لارښوونې لاندې تر ټولو لویه ماته ده. د بارسلونا یوازنی ګول د لوبې په وروستو 10 دقیقو کې نیمار وکړ. له بریا وروسته سلتا ویګو د لیګ په سر کې ځای ونیو، خو ریال مادرید ترې ژر مخته شو. هغوی اتلتیکو بلباو 2-1 مات کړ. بیګا دلته په انګلستان کې د لیګ کپ لوبې هم کېدی چې څو مخکښې لوبډلې پکې ولوبېدلې. آرسنال په 2-1 ټوټنه مات کړ او دواړه ګولونه یې هم ماتیو فلیمینې وکړل. چلسی له والسالا آسانه په 4-1 لوبه وګټله او مانچستر یونایټډ د رونی، پریرا او مارشل د ګولونو په برکت اپسویچ په 3-0 مات کړ. د رګبي نړیوال جام خو پوهیږي چې روان دی. نن شپه نمیبیا له اتلانو نیوزیلند سره مخامخ ده. نیوزیلند ویلي دا لوبه ورته ډېره جدي ده او هڅه به کوي چې ارجنټاین سره لوبې ته ځان تکړه کړي. دا به د نمیبیا لومړنۍ لوبه وي. دوی تیر نړیوال جام کې د ګروپونو له پړاوه تیر نه شول او ووتل. او یوه میاشت مخکې له دې چې د ولادیمیر کلسچکو او تایسن فوري ترمنځ د درانه وزن په کټګورۍ کې د سوک وهنې لوبه وشي، نوموړو رسنیو ته خبرې وکړې. خو سوک وهونکی تایسن فوري چې د سیالۍ غږ یې کړی، د بټمن په څیر جامو کې راغی. نوموړي وویل د نړۍ سوک وهنې اتل کلسچکو په زړه پورې سوک وهونکی دی. او وروسته یې د داسې چا سره شخړه پیل کړه چې د بټمن دښمن جوکر جامې اغوستې وې. د اختر لپاره د قربانۍ د څارویو بیې لوړې شوې وې. زموږ همکاران تر اختر د مخه د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې د څارویو بازارونو ته تللي وو او خپل د سترګو لیدلی حال یې دا دی رالیږلی دی. له هراته به یې راپیل کړو. دلته د څارویو بیې لوړې دي، خو یو شاری وای په اخترونو کې تل همداسې وي. د اختر په ورځو کې دا قیمتونه جګیږي او پارک راوړي د نورو ورځو نور وختو سره. د اختر په تیرېدو سره بیا بیرته قیمتونه دا کښته کېږي، بدال باندې نه پاتېږي. خو د څارویو خاوندان ستونزه بل ځای ویني. کېږي چې سامانه پاس د اخترو مالونه کور ته ولاړ شي، سامانه بیرته د مال مخه نیاله ده. یو څه مال مخې نه دی ګیر کړی، ځي مال وزي پاکستان ته، ځي کندهار ته، ځي پښپا لازر په تاسو وزي. د دې بازار اندېښنې په نورو ولایتونو کې هم تر سترګو کېږي. افغانستان له پخوا څخه په مالداري پیژندل شوی، خو دا چې منظم سیستم نشته، داسې د اړتیا په وخت کې د ډېرو سترګې بهرنیو مارکیټونو ته راوړي او د دوو مالونو د بیو لوړوالی او کښتوالی هم په همغو بازارونو پورې تړلی. د منظم سیستم د نستوالي بیلګې مو په کندهار کې هم ولیدلې. کمیشن کاران دي د بولدک په ګمرکي کاروبار کې اوس معنا دا غو یو والا د خپل کمیشن ته نور پریږدي. دغه کمیشن یو څه لوړ شوی دی چې دغه یو څه راکړه چې نور معامله ډېره برابره ده او یو دغه زموږ څونه د چمن د خواره بند شي. یو مخ را باندې ودره، دغه هم ودره، دلته ګرانی جوړه سوچ دا خواسته دغه را باندې ودره. د ډېر ښه خبره ده. افغانستان به یو لږ هیوادونو نه وي چیرې چې د څارویو صادرات او واردات دواړه د مالونو بې لوړې بیاي. اولیا ترافی، بی بی سی، کابل. او په پای کې یو جاپانی چې 15 کلن دی د ځغاستو تر ټولو لوړ ریکارډ مات کړ. هیډیک میازاکی چې طلایي بولټ یې بولي د اولمپیک د سرو زرو ګټونکي اوسین بولټ پیښې کوي. د تر 90 کلنۍ منډې نوې وهلې. وایي روغتیا یې ځغاستې ته هڅولی دی. نو دا خبری خپرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي. خو باید درته ووایم چې په سعودي کې د وژل شوو کسانو شمیر 112 کسانو ته رسیدلی دی. نو زموږ دا او نورې خپرونې د 24 ساعتونو لپاره زموږ پر ویب پاڼه بی بی سی پښتو ټکی کام باندې لیدلی شي. خپرونه همدومره وه. بلاغه مو سبا ده چې د ماښام پر 5 بجو خپرېږي. ښه وخت، ښه اختر.